السلام علیکم زه ایملیار ساجد یم تاسو ته ښه راغلاست وایم دا د اډوب افټر ايفيکټ اتلسمه ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ او تاسو پر پیرنټینګ باندې کار کوو. پیرنټس مور او پلار ته ویل کېږي. څنګه چې مور او پلار کوم کار کوي ماشومان هغه تعقیبوي یا د هغه مغه عمل ترسره کوي. په همغه ډول په همغه کنسپټ موږ سره په اډوب افټر ايفيکټ کې هم یو اپشن شته چې موږ کولی شو دغه کار پر هغه باندې اجرا کوو. مثال که موږ غواړو یو ابجیکټ جوړ کړو هغه نه پیرنټ جوړ کړو باقي نور ابجیکټس هغه تعقیب کړي یا هغه څنګه چې هغه عمل ترسره کوي د هم کړي نو موږ کولی شو دغه اپشن څخه کار واخلو. نو څنګه چې د تاسې پوهیږئ اکثره چې کوم کارونه مور او پلار کوي هغه ماشومان تعقیبوي خو کوم کارونه ماشومان کوي مور او پلار هغه نه تعقیبوي. بالکل همدغه کنسپټ دی موږ سره پر همدې باندې کار کوو. کله چې د عملي کار کو تاسو پرې پوهیږئ نو وخت نه ضایع کوو خپل درس شروع کوو. درس شروع کول نه وړاندې که تاسو چینل نیو سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ د بیل آیکن کې کاږئ کوشش کوئ ویډیوګانې انلاین ګورئ زما د ویډیوګانو لینکونه له خپلو ملګرو سره شیر کوئ تر څو زما چینل هم پرمختګ وکړي او ملګري له دغه درسونو څخه برخمن شي. نو ځو او خپل درس شروع کوو. نو راځو له هر څه نه وړاندې موږ او تاسو یو کمپوزیشن ته ضرورت لرو. د کمپوزیشن جوړولو طریقه موږ ته یاده ده. نو راځو نیو کمپوزیشن باندې کلیک کوو. دلته تاسو خپل کمپوزیشن ته هغه اندازه انتخابولی شي. دلته ورته کلر انتخابولی شي. وخت ورته ټاکلی شي. مثال زه ورته 8 ثانیې وخت ټاکم. اوکې باندې کلیک کوم نو موږ سره کمپوزیشن تیاریږي. له هغه نور سره راځم زه یو سالډ لیر اخلم. سالډ لیر که تاسې خبر نه مونږ کیدای شي زما یاد نشي چې ما تاسو ته ویلی که نه کله چې موږ دلته کمپوزیشن ته راځو د کمپوزیشن سیټینګ ته راځو دلته چې موږ کوم کلر انتخابو دي ځینه دغه کلر موږ سره ترانسپرنټ وي یعنی کله چې بیا موږ ویډیو رینډر کوو دا کلر ورسره نه وي بلکې د دې ویډیو شاته چې کوم بیکګراوند یې هغه خالي وي. خو کله چې موږ غواړو یو کلر دلته موږ د بیکګراوند په شکل راولو یا دلته موږ یو بیکګراوند ورکړو نو د هغه لپاره موږ سالډ کلر اخلو. د سالډ کلر اخیستلو طریقه داسې ده چې موږ دلته رایټ کلیک کوو. رایټ کلیک کول نه وروسته نیو ته راځو. نیو کې دلته موږ سره سالډ په نوم باندې یو اپشن دی. په دې چې کله کلیک کړو نو موږ سره دغسې یو باکس خلاصېږي. دلته تاسو کولی شئ سالډ کلر ته نوم ورکړئ. مثال زه ورته ورکوم بګ همدغسې بګ نه وروسته تاسو کولی شئ ورته سایز ورکړئ. مثال زه 200 پکسله په 200 پکسله کې ورکوم. دلته هم ورته 200 پکسله لیکم. له هغه نه وروسته کوم کلر تاسې ورته ورکول غواړئ تاسې کولی شئ هغه کلر ورته انتخاب کړئ. مثال زه سور کلر انتخابوم. اوکې باندې کلیک کوم او بیا اوکې. نو تاسې ګورئ موږ سره دا یو باکس غوندې جوړ شو یا بیکګراوند غوندې جوړ شو. دا موږ سره رینډر کېدلو کې شو کېږي او دا موږ سره ترانسپرنټ نه دی. همدا ډول راځم رایټ کلیک کوم نیو ته راځم یو بل سالډ کلر هم جوړوم او دلته ورته ورکوم سمال نوم ورکوم او دلته ورته 200 په ځای 100 ورکوو او لاندې هم د 200 په ځای ورته 100 پکسله لیکو. له هغه نه وروسته دلته راځو او کلر کې لږ ذره چینجز راولو. اوکې باندې کلیک کوو. اوکې باندې کلیک کوو. نو دا بالکل سنټر ته راغی. دا زه لږ دې خوا ته راولم تر څو موږ په کار کوو یا دې طرف ته راولم. طرف ته چې تاسو راوستل غواړئ راوړئ مهمه خبره نه ده. صرف پرې کار کوو چې موږ د پیرنټینګ کوم کنسپټ دی پر هغه پوه شو. ښه اوس دا ما کولی شي د شیپ هم ډرا کړم. د شیپ واسطه هم ما دا کار کولی شو. خیر ما وخته تاسو ته دغه نوی اپشن معرفي کړم تر څو تاسو په دې پوه شئ چې دا موږ سره داسې یو اپشن هم شته چې موږ کولی شو له هغه څخه کار واخلو او ګټه ترې پورته کړو. اوس راځو پیرنټینګ موږ سره څه کار کوي. له هر څه نه وړاندې دلته تاسې وګورئ موږ سره پیرنټ اینډ لینک په نوم باندې دغه اپشن موجود دی او د دې تر لاندې موږ سره 2 اپشنونه دي. یو ډراپ ډاون مینو ده چې تاسو کولی شئ له دې ساحې څخه انتخاب وکړئ. دلته ټول هغه ابجیکټس او لیرز نومونه راځي چې دلته تاسو سره موجود دي لکه موږ سره سمال دی او بګ دی. همدا ډول دې ته هم یو مینو ده چې دلته موږ سره سمال او بګ لیکل شوی. له دې نه علاوه دلته موږ سره یو بل اپشن هم شته. که چېرته تاسې غواړئ کوم یو پیرنټ کړئ نو تاسو کولی شئ له دې ساحې څخه انتخاب کړئ. مثال زه وایم چې دغه بګ چې دی دا د سمال پیرنټ وي نو زه راځم دغه سمال ته او دلته ورته بګ انتخابوم. نو د دې مطلب دا شو چې دغه بګ چې دی د سمال پیرنټ دی. او یا هم په بله طریقه چې ډېر زیات استعمالیږي کله چې تاسو دلته لایرز زیات وي نو دلته بیا په دې ډراپ ډاون مینو کې انتخاب ګران کار وي. تاسو کولی شئ په ډېرې اسانۍ سره دلته چې کوم موږ سره پک ویب اپشن دی دا داسې موس باندې کلیک ونیسئ او کشف کړئ کوم یو چې تاسې پیرنټ کول غواړئ پر هغه باندې به دا ډراپ کړئ. کله چې ډراپ کړئ نو هماغه بل ته راشي او هغه به انتخاب شي. اوس دلته موږ سره بګ چې دی دا پیرنټ شو. سمال چې دی دا موږ سره چایلډ شو.
کوم کار چې بیگ کې هغه به موږ سره د اسمال هم تعقیبوي. مثال که زه اوس راشم بیگ ما تیر انتخاب کړی اس بټن کې ګام چې موږ سره سکیل راشي اوس کله چې دا بیگ غټوم نو تاسو ګورئ اسمال هم ورسره غټیږي. همدا ډول که زه آر پریس کوم موږ سره روټیشن راځي کله چې زه د بیگ ته روټیشن ورکوم نو تاسو ګورئ اسمال هم ورسره هماغسې روټیټ کیږي. یعنی کله چې موږ پیرنټ اینډ چایلډ کوم کنسپټ باندې کار کوو د دې مطلب دا چې پیرنټ کوم کار کوي هماغه کار به د دې چایلډ هم کوي، خو ضرور دا نه ده چې د دې چایلډ کوم کار کوي هماغه کار دی پیرنټ هم وکړي. څنګه هغه باندې کار کوو زه تاسو ته ښیم. مثال زه راځم دا ټایملاین لږ زره زومن کوم. زه راځم دلته ما سره چې کوم بیگ یعنی کوم پیرنټ لیر د دا ما تیر انتخاب کړی دلته موږ سره روټیشن راوړی او روټیشن کې دلته چې زموږ هیډ په سر کې ولاړ دی نو دې لپاره موږ یو انیمیشن جوړو. دلته ورته کی فریم ان کوم او دا خپل زموږ د دې ویډیو کوم هیډ چې دا دلته اخر ته راولو او ورته وایو چې کله زموږ هیډ له دې ساحې سره دې ساحې ته روانېږي نو دا دې یو ځل یا دوه ځلې دې 360 درجې تاو شي. نو دلته ما ورته دوه ولیکو انټر بټن کې کاږم. اوس چې کله راشو موږ دا خپل ویډیو پلی کړو نو تاسې ګورئ چې موږ سره دا روټیشن اخیستی او په روټیټ کېږي او دغه انیمیشن کریټ شوی دی. خو که تاسو فکر وکړئ دغه روټیشن ما یوازې د بیگ ته ورکړی یعنې پیرنټ ته ورکړی، چایلډ خپله ورسره تاویږي. اوس که زه وغواړم چې د چایلډ ته یو روټیشن ورکړم نو آیا د چایلډ سره سره به دا بیگ یعنې دغه پیرنټ به تاویږي؟ دا به نه تاویږي ځکه چې موږ ویلی چې یوازې کوم کار چې مور او پلار کوي هغه به ماشومان تعقیبوي. چې ماشومان کوم کارونه کوي ضروري نه چې هغه د مور او پلار تعقیب کړي. اوس راځم مثال زه ورته وایم چې دا اوس شو کله چې زموږ هیټ روانېږي زموږ دغه کوم بیگ چې دی دې ته چې موږ کوم روټیشن ورکړی هغه د اسمال هم اخلي. اوس زه وایم چې دا اوس شو دا خو هغه دی کېږي. زه وایم چې دې سره سره د اسمال دلته جدا تاو شي نو د هغه لپاره زه راځم هیډ مې دلته ودرو، سمال ته راځم آر پریس کوم موږ سره روټیشن خلاصېږي او دلته ورته کی فریم آن کوم. کی فریم مې آن کو راځم دا هیډ خپل آخر ساحې ته راولم او دلته ورته وایم چې کله زموږ دا هیډ دیزې پورې روانېږي نو کله چې دیزې ته رسېږي زموږ دغه وړوکی چې کوم شکل دی دا باید 5360 درجې زاویه طی کړي یا 560 درجې 360 درجې د 15 ځلې تاو شي. نو انټر کلیک کوم. اوس چې کله راشو او دا ویډیو پلی کړو نو تاسو ګورئ چې موږ سره داسې یو رقم انیمیشن جوړ شوی دی. دا وړوکی د غټ سره ځکه تاویږي چې دا غټ پیرنټ دی او دا چایلډ دی، خو دا چایلډ چې خپله تاویږي دا د چایلډ خپل خصوصیت دی او دا بیگ نه تعقیبوي. نو دا موږ سره د پیرنټینګ هغه کنسپټ دی. دا زیاتره وخت زموږ ډېر زیات په کار راځي کله چې موږ یو انیمیشن جوړوو او هغه کې بعضې کارونه داسې وي چې هغه یو ځلې کول غواړو نه غواړو چې بار بار وشو نو موږ بیا هغلته موږ د پیرنټ او سمال د پیرنټ وبخښئ او د چایلډ له دغه کنسپټ څخه کار اخلو. څنګه په دې بل مثال کې زه تاسو ته عملي ښیم. نو زه دا هر څه ډیلیټ کوم. دلته راځم دا هر څه زه له دې ساحې څخه ډیلیټ کوم. اوس زه راځم یو نیو کمپوزیشن اخلم، هماغه سایز هماغه اندازه ثانیه او هماغه کلر. اوکې زه راځم دلته ریکټنګل راخلم او دلته یو شکل ډرا کوم. زه یو لاورټر جوړول غواړم نو دا ما ډرا کړو او دې ته زه کلر ورکوم ریډ. اوس غواړم دا لږ زه راونډ راشي یعنې دغه د دې غاړه چې دا موږ سره ګول راشي د هغه لپاره تاسې کولی شئ چې کوم شکل تاسو ډرا کړی له هر څه نه وړاندې زه غواړم دا رینیم کړم، دې ته لیکم بیگ شیپ. راځو د دې به تاسې پراپرټیز خلاص کړئ. پراپرټیز کې به راشئ دلته کنټنټس ته او کنټنټس کې به ریکټنګل 1 خلاص کړئ. دلته موږ سره ډېر زیات اپشنونه دي، په دې به تاسې سر نه خوږوئ، وروسته پرې پوهېږئ. ریکټنګل پیت ته به راشئ او دلته موږ سره راونډنس په نوم باندې چې کوم اپشن دی دا به ورته زیات کړئ. څومره چې تاسو زیاتوئ تاسو ګورئ ستاسې د شکل هغه راونډنس ډېرېږي. همدغومره په کار ده زموږ. راځم یو بل شکل ډرا کوم. نو دلته ریکټنګل ما تیار راخیستی دی او دلته ډراوینګ کوم. فکر ته دې ته خیال ساته چې تاسو سره دا انتخاب نه وي. که چېرته دا انتخاب نو بیا تاسو سره شکل نه رسمیږي بلکې ماسک رسمیږي. نو دلته راځم یو بل شکل هم ډرا کوم او دې ته هم راځم کلر سپین ورکوم او له هغه نه وروسته د دې هم دغه پراپرټیز چې دي موږ سره دلته راځو او ریکټنګل پات ته راځو او دلته د دې راونډنس هم زه ډېروم تر څو هماغه ډول موږ سره شو شي. له هغه نه وروسته راځو دا هم زه رینیم کوم او دلته لیکمه small shape او د دې د پوزیشن زه لږ بدلوم. راځم دا لږ زره لاندې راولم. اوس لیکل کول غواړو
نو د لیکلو لپاره موږ کولی شو دلته راشو ټي باندې کلیک کړو او دلته راشو یو کلیک وکړو. کلیک کول نه وروسته زه ورته هغه نه وروسته دلته یو رنګ انتخابوم، کوم رنګ کې لیکل غواړم نو زه سپین رنګ لیکل کوم، ورته لیکم ايفيکټ پښتو به مو ورسره ولیکو. لیکل مې وکړو، اوس دغه لیکل زه راولم دلته منځ ته لږې سایز له دې ساحې نه غټوم. دا مو سره لیکل شو. همدغسې یو بل لیکل هم زه کوم، دلته ټي باندې کلیک کوو، دلته کلر ورته دا ځل سور انتخابوو او دلته کلیک کوو، ورته لیکو www.eivictpashto.com. دا مې ولیکو، له هغه نور څه راځم دا هم زه دلته ځای پر ځای کوم. ښه، کنسپټ ته غوږ شئ، میتود ته غوږ شئ چې موږ کول څه غواړو. موږ داسې یو انیمیشن جوړوو چې دغه لیکل او دغه کوم شیپ چې دی دا باید د دغه شیپ لاندې وي او دغه شیپ له دغه ساحې څخه دغسې ووځي او دلته راشي. کله چې دا دلته راورسو له هغه نه وروسته دغه لیکل او دغه شکل له دې څخه داسې راووځي. چې دا موږ څنګه کولی شو؟ د هغه لپاره لومړی تر هر څه وړاندې که زه تاسو ته ووایم موږ کولی شو د پوزیشن په واسطه هم دغه کار وکړو، خو که چېرته موږ هر یو ته بیل بیل پوزیشن ورکړو نو دا به موږ سره ډېر زیات وخت ونیسي. خو موږ کولی شو د پیرنټ اینډ چایلډ له دغه میتود څخه یا د دغه کنسپټ څخه کار واخلو. دا په ډېرې اسانۍ سره ترسره وکړو. څنګه؟ د دغه لیکل کوم پیرنټ چې دی هغه موږ سره دغه باکس دی او د دې باکس کوم پیرنټ چې دی هغه هم موږ سره دغه باکس دی او د دغه لیکل کوم پیرنټ چې دی هغه هم موږ سره دا باکس دی. مثال دا لیکل چې راځي دا به د دې باکس سره راځي او دا باکس هم چې راځي د دې باکس سره راځي او دا ټول چې راځي نو دې سره راځي. څنګه به کوو؟ نو زه لومړی راځم، موږ سره چې کوم WW دا موږ سره د دغې باکس په چایلډ دی نو زه د راخلم او دلته سمال باندې ډراپ کوم. اوس چې کله موږ سمال کې کوم چینجز راولو نو هغه چینجز به موږ سره په دې لیکلو کې به هم راځي. له هر څه نه وړاندې زه دا لیکل هم راوړم دلته د سمال اپر باندې په دغه کوم او دا بیک چې دی دا راولم دلته ډراپ کوم. ښه، سمال باکس لاندې شو، لیکل د پاسه، همدغسې بیک شیپ لاندې شو، لیکل د پاسه. اوس راځو لیکل چې موږ سره ايفيکټ پښتو دی دا هم را اخلو او دلته بیک شیپ ته وراچو او موږ سره دغه سمال شیپ چې کوم یو دی دا را اخلو دا هم بیک شیپ ته وراچو. ښه، دلته څه وشو؟ موږ سره بیک شیپ موږ سره دا پیرنټ شو، دا ايفيکټ پښتو د دې بیک شیپ چایلډ شو او سمال شیپ هم د دې بیک شیپ چایلډ شو. یعنی ايفيکټ پښتو او سمال شیپ چې دا به دا بیک شیپ تعقیبوي او دغه www ډاټ چې دا د دې سمال شیپ چایلډ شو. یعنی کوم کار چې دا سمال شیپ کوي هغه به موږ سره دا www ډاټ کوي او دا سمال شیپ به موږ سره هغه کار کوي چې کوم کار موږ سره بیک شیپ کوي. اوس څه کوو؟ اوس راځو دې له موږ پوزیشن ټاکو. پوزیشن به څنګه ټاکو؟ لومړی زه راځم، موږ سره سمال شیپ چې دا د دې دننه وړو یعنې دې شاته وړو چې دا موږ سره فی الحال پټ وي نو د هغه لپاره زه پیک پریس کوم، موږ سره پوزیشن راځي. ګوره زه چې کله د یو د باکس پوزیشن چینج کوم دلته موږ سره د www.eivictpashto.com پوزیشن هم چینج کیږي. ولې؟ ځکه چې موږ دې ته پیرنټ سمال شیپ انتخاب کړی. ګوره زه دا راخلم د دې شاته وړم، دا موږ سره دلته پټ شو. نو اوس راځو انیمیشن ورکوو. انیمیشن موږ دغه یو بیک شیپ ته ورکوو، دا ټول به دا بیک شیپ تعقیبوي. نو په دې سر کې چې کله زموږ هیډ دلته ولاړ وي د دې پوزیشن باید لاندې وي نو دلته پیپ کې کاږو موږ سره پوزیشن پیدا کیږي. زه راځم ورته وایم چې د دې پوزیشن دی چې کله زموږ هیډ دلته ولاړ وي پوزیشن باید دا ساحه وي. نو دلته زه ورته کی فریم آن کوم. کله چې زموږ هیډ روانېږي دغه ساحې ته راځي نو بیا دې د دغه شیپ کوم پوزیشن چې دی هغه دې بدل شي، دا دې موږ سره څه شي بره راشي دغه ساحې ته، دې ساحې پورې به موږ سره راشي. تر دغه ساحې پورې باید د پوزیشن همدغه ساحه وي. نو زه دلته بیا هم کی فریم وراچوم او بیا چې کله زموږ هیډ دې ساحې ته روانېږي نو دا بیک شیپ دې څه شي دا دې موږ سره بېرته داسې راشي او لاندې ورږدي شي. اوس فی الحال که تاسې وګورئ موږ سره داسې یو انیمیشن تیار شوی دی، دې پورې راغی او دلته موږ سره ودرېږي. له هغه وروسته کله چې زموږ هیډ دې روانېږي دا بېرته موږ سره ښکته کېږي. دا فی الحال دغه ټول راغلي، که دلته څونه لیکل دي څونه شکلونه دي هغه ټول ورسره راغلي، دلته موږ سره موقعیت لري یا موجود دی.
اوس ورته وایو راځو سمال شیپ ته. نو سمال شیپ ته پوزیشن پی کلیک کوم موږ سره پوزیشن راځي. ورته وایو چې تر دې کله چې زموږ هیډ دې ته راځي نو د دې پوزیشن دی باید همدغلته وي. خو چې کله هیډ دغه ساحې ته رسیږي نو د دې پوزیشن دی باید هغه ځینې راووځي او دلته په دغه شکل سره راښکته شي او تر دغه ساحې پورې دی باید همدغلته وي. نو بیا هم دلته زه کی فریم وراچوم او چې کله بیا دې ساحې ته هیډ راځي نو دا د بیرته همدغسې بره لاړ شي. نو اوس ګورو تاسې ګوره چې موږ سره په کوم ډول سره دغه انیمیشن جوړ شوی دی. تاسې ګورئ موږ سره بک شیپ راغی هغه وروسته بیا وړوکی شیپ ووتو هماغسې بیا بیرته هغه بره لاړو دغسې موږ سره ورک شو. تاسې کولی شئ په دغه ډول پیرنټینګ او یا هم د مور او پلار چې کوم کنسپټ دی په دغه اډوب افټر افیکټ کې له هغه څخه کار واخلئ. خدای دې وکړي چې تر دې ځایه پوه شوي اوسئ د دغه پیرنټینګ چې کوم اصلي مقصد دی یا د دې چې کوم اصلي کنسپټ دی هغه مو ترلاسه کړی وي. که بیا هم څه ستونزه وي که ستاسې ذهن نه وي خلاص شوی که تاسې په دغه موضوع په صحیح توګه پوه شوي نه اوسئ ما له کمنټ پرېږدئ زه به وګورم که چېرته ستاسو ذهن نه خلاص شي په دې به زه یوه بله ویډیو وکړم او کوشش به وکړم چې په ښه طریقې سره تاسو د دغه موضوع تشریح کړم. فکر کوم انشاءالله که تاسې ویډیوګانې له سره تر پایه تعقیب کړی وي نو دا ډېره اسانه موضوع وه دې کې څه خاص نشته او مشکل به نه وي تاسو ته او تاسو به کولی شئ چې د دې کنسپټ په ډېرې اسانۍ سره کار واخلئ. نو تر بیا چې زه راځم تاسې په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.